الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى زوا عزتمندو حاضرینو مسلمانانو ورونو زما استاد محترم ولی کامل شیخ القرآن والحدیث علامہ صدر الشہید سے حفظہ اللہ اسٹیج باندھی تشریف فرما دے داوی په اجازت او دعا سره یو دوه خبرې ستاسو مخې ته عرض کول غواړم. اوله خبره دا چې خپل رفقاو ملګرو ته صوبایي تنظیم ته او صوبایي امیر محترم مفتی اعظم پاکستان مولانا مفتی سراج الدین صاحب حفظه اللہ تا اور برادر محترم شاہین اشاعت التوحید و سنہ مولانا شمس الہادی طاہری صاحب حفظه اللہ تا خاص کر امیر محترم امیر جماعت شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظه اللہ تا دخلو ملګرو رفقاو طلباو علماو طرفنا مبارکباد پیش کوو پدې عدیم النظیر اجتماع په انعقاد او د دې په کامیابېدلو باندې. دغه خبره هغه دا ده چې ما ته کومه موضوع راکړې شوې ده هغه دا چې دیوبندیت څه ته وایي او دیوبندیان څوک دي او داسې د خلکو د وجې نه نن سبا عام خلک د بعضې څیز نه داسې یو اهم څیز د خلکو په ذهن کې جوړ کی چې اهل حق حق پرست او حق گو علماء د خلکو په نس کې سپک او دای په ذهن کې کمزور راولي نو کله یو خبره کله بل خبره یو وخت کې زمون د اکابرینو او د اساتذه کرامو په دور کې او د استاد الکل فی الکل شیخ القرآن والحدیث امام محمد طاہر نور اللہ مرقده داغه په دور کې ویل داخل غیر مقلد دی حنفیت په کې نشته دا احناف نه دي وګورئ یاره خبره کوي قرآن او حدیث ته دا زمونږ دله دي قرآن او سنت ته او زمونږ په معاشره کې خدا آواز دی چې بس د مقلد دپاره قول د مجتهد او مذهب او داعی تایید پکار دی. الحمدللہ زمونږ کابرینو بهترین اسبابو د لاندې په خلکو ومنله او دنیا منلې ده چې د حنفیت ترجمان هغه اشاعت التوحید و سنه ده. تاسو الحمدلله. بیا دویمه کړۍ دا شروع کړه اوس هم د هغې ناکام جدوجہد او کوشش شروع ده چې اشاعت التوحید و سنه والا دا دیوبندیان نه دي
دوی دیوبند سره څه تعلق نشته او د خلکو په ذهن کې دا خبره راولي چې پنځپیر دا یو ځان له مسلک دی ځان له فرقه ده ځان له ګروپ دی ځان له جماعت دی او اشاعت التوحید والا دا د جمعیت سره دا د دیوبندیت سره څه تعلق نشته دا خبر عام تام کیږي او زموږ ملګري کله کله د دیو جنا چې تخپل د مسلک تایید د علماء دیوبند کتابونو معلوم نه او زموږ مسلک د علماء دیوبند تایید او تاکید نه ما سوا د بریلیانو په کتابونو کې او دارنګ د موجوده دور د نام نهاد دیوبندیانو په کتابونو کې الحمدلله ثم الحمدلله د دې خبرې ثبوت پروت دی چې اشاعت التوحید و سنت د اهل سنت هم دي دیوبندیان هم دي او الحمدلله چند صرف د ملګرو د یاد دهانۍ د پاره نور الحمدلله زموږ ټول ملګري علما دي ټول مطالعه ټول په دې پوه دي چې په دې موضوع مستقل کتابونه لیکل شوي دي خو صرف د یاد دهانۍ په تور باندې ستاسو مخې ته دا موضوع مخې ته کېښودل غواړم دیو جن عزتمندو ځان سره دا لیکئ کم دې ځای نه علما حوالې ورکوي دا زموږ ستاسو یو درسګاه ده یوازې بیان او جلسې اورېدو مقصد نه وي هغه کتابونه هغه حوالې چې کوم زموږ اکابرین د دې ځای نه بیانوي زموږ علما بیانوي دا نطقول دي یا ذهن کې یا په قلم او کاغذ باندې چې موږ ته پته ولګي زموږ تایید او حقیقی دیوبندیت او د دیوبند ترجمان جماعت په دې وخت کې حقیقی طور باندې دا اشاعت التوحید و سنت تاسو الحمدلله دا غي وجه دا ده چې دیوبندیت څه ته وایي دیوبندی دې څوک دیوبند یو شهر دی یو علاقه ده که دیوبندیت کې نسبت د شعر مطابق وکړی شي نو بیا د آیات ساتي چې مونږ تاسو او زمونږ د یارانو مخالفین دا یوم به دیوبندی نشتا ځکه نه دیوبندی شعر کې او دیوبند شعر کې دوی اوسېږي او نه موږ اوسېږو خبره ځین کې رااله کنه اوله معنا که دیوبندی دې ته ویلی شي چې دیوبند شعر کې اوسېدونکی نو بیا نه مونږ او نه دوی بیا خبره ختمه ده بیر دوی ځان ته جمعیت والا وي موږ به ځان ته اشاعت والا وایو نو د دوی حق شته چې دیوبندیان نو زموږ حق شته دیوبندیان صحیح داسې دویمه خبره که دیوبندیت او دیوبندی د دې تعلق د فارغ التحصیل سره چې دیوبند دارالعلوم نه کم انسان فارغ شي هغه دیوبندی دی او چې سنوب نور نه فارغ ا دیوبندی نه دی او دا فراغت یو معیار شي د پاره دیوبندیت بیا الحمدلله ثم الحمدلله زمون اکابر زمون د جماعت بانیان زمون د فکر او زمون د مشن بانیان څومره چې تیر شوي دي الحمدلله ټول د دارالعلوم دیوبند نه فارغ تاسو الحمدلله او دا موږ نه وایو دغه خلک وایي چې کوم خلک په دې دور کې زمونږ او ستاسو په دې دور کې دغه خلکو د اعتقاد او دغه خلکو د پیروکارۍ دعوه کوي دغه خلکو مثلا مفتی شفیع رحمت الله علیه دارنګ مولانا ادریس کاندیلوی رحمت الله علیه چې دای تقریص په دې کتاب باندې موجود دی دی کتاب نوم دی اکابر علماء دیوبند او په دې کې الحمدلله زموږ بانیان اول نمبر امام الهند سیدنا علامہ عبید اللہ سندھی رحمہ اللہ داغه متعلق په دې کتاب کې صفحه نمبر 125 کې ذکر کړی دی چې دا دیوبند فاضل او مولانا عبید اللہ سندھی رحمہ اللہ زمون د استاد الکل فی الکل شیخ القرآن والحدیث
امام محمد طاهر نور الله مرقده استادو تاسو الحمدللہ. دارنگی دویم بانی استاد الکل فی الکل سیدنا و شیخ و مشایخنا علامہ حسین علی الوانی نور اللہ مرقدہ دے. دائی متعلق صفحہ نمبر 148 کے اکابر علماء دیوبند پورا تفصیل لے صرف استاد حسین تا خلاصہ قدم چھ مولانا حسین علی الوانی رحم اللہ دارالعلوم دیوبند فارغ التحصیل لے تاسو الحمدللہ. دریم نمبر شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمہ اللہ دائی متعلق پدی کتاب اکابر علماء دیوبند پدی کی دا شیخ القرآن رحمہ اللہ متعلق دا 423 صفحہ کی تفصیل سر واقع دا او دائی سوانح دی کہ دارالعلوم دیوبند فاضل او فارغ التحصیلو. دارنگی دریم زمان بانیانو کی پیری طریقت علامہ سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری رحمہ اللہ دائی متعلق 526 صفحہ کی لکھی کہ دارالعلوم دیوبند فارغ التحصیلو او خاص کر امامنا و شیخ و مشایخنا شیخ القرآن والحدیث علامت الدہر امام محمد طاہر پنچپیری رحمہ اللہ دائی متعلق پدی کتاب کی لکھی صفحہ نمبر 467 کے کہ دا فارغ التحصیل دارالعلوم دیوبند تاسو الحمدللہ. دا چند زمونگا کابرین دا دی جماعت بانیان دا دی جماعت خادمان اور دا دی روح روا خلق دا دارالعلوم دیوبند فارغ دی کچرتا دارالعلوم دیوبند فارغ التحصیل کے دل اور دارالعلوم دیوبند سندی فراغت حاصل اول یاد ساتی الحمدللہ اول نمبر دیوبندیانے. کم خلقو چی زمون دا شیخ نور اللہ مرقدہ دائی پا خلاف کی چلی دلو اور دیر کوشش کرو ناکام اور پا ہر وقت کی آغی گرزی دلو یاد ساتی دا آغی متعلق دا گستاخی نکو استادان مناستی لیکن خپل خبر نکوم صرف نقل کو استاسو ذہن کی کینو. نن سبا خلق گوئی کہ زمون مولانا عبداللہ جان ڈاگئی سے دا آغی پیروکاران وی مونگ دیوبندیانی او دائی آغا مونگ پا اچھت انداز بانیانی اور زمون دا مشایخ گستاخی کئی ای توایو مونگ ستاسو دا مشرانو گستاخی نکو مونگ تا مشرانو دا تربیت نلے را کرے البتہ تاسو تا نشاندہی کو چی ستاسو مشرانو ستاسو پا کتابونو کی ستاسو دا مشر حیثیت خود لے دے اور زمان دا مشر حیثیت تاسو رورے دو انشاءاللہ بیا برستا خیب انشاءاللہ. آغا سدے دا کتاب دے کچھ دیر غیر مقلدین کے ساتھ دا دی اول حصہ ابن الحسن عباسی رحمہ اللہ اور دویم حصہ مولانا ابو بکر غازی پوری رحمہ اللہ لکھلے دے اور دا دی موجودہ خلقو مسلم کتاب دے مسلم مشران دی. پدی کتاب کی خلاصہ دعویٰ چھو مولانا پروفیسر طالب الرحمن اگر کتاب لکھلے دیوبندیت پنن باندے او دا علماء دیوبند پا افکارو باندے ردی لکھلے دائی پرد کے دو کتابونو لکھلے شو یو اردو زبان کی آزم آلاس کے دے او یو عربی زبان کے عربی زبان کی جکم کتاب دے آئی توی دارالعلوم دیوبند کتاب نم دے دارالعلوم دیوبند. پدی کتاب کے دویم حصہ کے صفحہ نمبر 119 کی لکھی بے دبی ڈیر ماف چھ مولانا حمداللہ جان سے دایو مجہول انسان دے دایو مجہول انسان دے اخپل لدوی کتاب دے زمین خبر نگا اور دارنگی الحمدللہ دارالعلوم دیوبند فراغت متند حاصل شوئے دارالعلوم خپل کتاب دے گروہ زمین نگے دیو جنا کم خلق چھ زمین پاکابرین و مشرانو بانے اعتراضو نکی ای تدا خبر ارسوئی تو کم استرگو تاسو دا اگی خلقو نمون آلی کہ دائی متعلق ستاسو پہ کتابونو کے
تائید او تاکید موجود دے. دارنگی دا کتاب دے زمالاس کے دارالعلوم دیوبند نومی دے دارالعلوم دیوبند دا ملاوی کی ځان لرا کوم کتابونه پیدا کړي. په دې کتاب کې د شیخ القرآن رحمه الله متعلق دا لیکي چې شیخ القرآن د پنځپیر رحمه الله دا یو مفسر د دیوبند د جماعت نه. تاسو الحمدلله او زوړ کتاب هم نه دی، مخکینی کتاب هم نه دی، موجوده لیکل شوی دی. تاسو ته وویل د طالب الرحمن سے په جواب کې لیکل شوی دی، خو دومره ده چې عربي کې لیکل شوی دی. او بیا غي ته خای چې علماء دیوبند په حدیث کې ای په تاریخ کې ای په تفسیر کې څومره خلق پیدا کړو، څومره خلقو د قرآن خدمت کړو، څومره د حدیث خدمت کړو. 64 صفحه کې 167 صفحه کې 169 صفحه کې درې ځایونه ولي. دویم نمبر شیخ القرآن به حیثیت یو محدث زمان دا صفحه نمبر 192 کې ذکر کړي چې شیخ القرآن مولانا محمد طاهر د علماء دیوبند جماعت نا یو بهترین محدث. تاسو الحمدلله دارنګي دا کتاب 2005 موجوده دور کې دی کې د شیخ القرآن مولانا غلام الله خان رحم الله متعلق تذکرہ گئی چې دا یو مفسر قرآنو. دارنګي د نور علماء تذکرہ گئی. الحمدلله د دوی کتابونو نو د معاصر علماء د موجوده زمانه دارالعلوم دیوبند په نوم کتاب لیکل کیږي او زما استاد کابرین او مشران په دې کې یادای چې دا دی علماء دیوبند یوازې دی وجه نه زما عزت مندو کچردا دیوبندیت نوم د سند وی چې سند د چا علماء دیوبند ته رسیدلی نو دا خو زمونږ استاد په ذهنونو کې دي. تاسو الحمدلله زمونږ خپل کتابونه نه یادو، دارنګي دو خپل ملګرو د مشرانو کتابونه نه یادو، بلکې هغه کتابونه به تاسو ته یاد کو چې کوم د دوی کتابونه دي او دوه تاسو وکتل. او دریم یو خسته خبر هغه دا چې دا کتاب د زما لاس کې جلاء الصدور دا د مناظر د بریلیانو یو لوی مناظر اشرف سیالوی دا مشهور مناظرو په دې کې صفحه نمبر 12 کې لیکي د اشاعت التوحید و سنت سند ذکر کړي. سو کې ذکر کړي بریلی مولا والفضل ما شهدت به الاعداء. بریلی مولا زمو سند خای چې دا اشاعت التوحید و سنت دا سو کسان چې دا مولانا حسین علی الوانی رحم الله تلامذه او شاګردانو او مولوی حسین علی الوانی دا غ الفاظ نقل کوم دا شاگرد رشید د چاو د مولانا مفتی رشید احمد گنگوی رحم الله. بریلیان زمون سند منی الحمدلله چې اشاعت التوحید و سنت د سند اعتبار سره اول نمبر او پکا دیوبندیان دي. دیو جن عزت مندو کچرت دیوبندیت نوم د خدمت قرآن او د قرآن تفسیر او ترجمه حواله سره ام تاسو واضح ده چې اسیری مالټا مولانا مفتی محمود الحسن صاحب رحم الله په جیل کې ترجمه ولیکلا او دارنګي شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد صاحب عثماني رحم الله دای تفسیر لیکو تفسیر عثماني او دارنګي هغه مشن الحمدلله داغي هغه ارمان هغه سوچ زمون اکابرینو او زمون مشایخ واخسته دي او مونږ ته خود لري او دعا کوي چې سوره ملګری دا ویشن به ان شاء الله سو پورې په دې قالب کې حیات زما وستا دا مخ کې موضوع ان شاء الله. دارنګ عزت مندو ته دیوبندیت نوم د اتباع سنت وی او د بیان توحید او سنت او د مشن توحید او سنت خدمت وی او دا یقیني دی چې دیوبندیت نوم دی د اتباع سنت او دا زنویم موجوده عالم دین مولانا مفتی رفیع عثمانی صاحب رحم الله کتاب په دې موضوع لیکلی دی چې دیوبندیت دا اتباع سنت نوم دی دا د فرقې نوم نه دی. نو الحمدلله په توحید او سنت کې بیا زمون کردار بریلیانو منلی دی. موږ د خپلو اکابرونو کتابونه په دې کې نه پیش کوو د خپلو علماو. زما او ستا جنګ دی، زه یم زه دیوبندیم دی وایي زه دیوبندیم. هغه څوک چې زمون متفقه دشمن دی سره نه دی چې دوی را سره منی نه اوس دیو سره جوړه کوي
او منډې ترلې وای. بهرحال تفصیل کې نظم وقت مختصر دی. زما عزت مندو هغه دشمن مشترک چې دوی زبانی جمع خرچ سره आवाज کوي چې بریلیت دا دیوبندیت خلاف دی، هغه د بریلیانو ترجمان جلاء الصدور صفحه نمبر 12 کې د دې کتاب مقدمه کې لیکي چې رشید احمد گنگوہی رحم الله پورې د علماء دیوبند یو فرقه وا، یو ګروپ او هغه ډومبۍ طبقه وا، ایت اکابر ویل شي د علماء دیوبند. داینه رستو علماء دیوبند دو فرقې شوي دي. وایي څو فرقې شوي دي؟ څوک وایي جی برلی وایي والفضل ما شهدت به الاعداء. اے زما عزت مندو ما او تا ته برلی دیوبندي وایي او شکر الحمدلله چې زما استاد دشمن مو ته د دیوبندي وایي. هغه خلک چې هغوی د بریلیانو خلاف دی د دیوبندیان نه وایي. دې کتاب کې صفحه نمبر 12 کې لیکي چې د حسین علي الوانی رحم الله نه رستو دو فرقې شوې. سمانا اکابر د مفتی رشید احمد گنگوہی رحم الله دور پورې وو، دای نه رستو اصاغر دي او هغه اصاغر دو فرقې شوې. یو د مولانا حسین علي الوانی رحم الله او داغی تلامذه او شاگردان او خاص کر مولانا غلام خان سے چونکہ بلدنو مضاف الیہ سورانه وکنه غلام الله خان نه مولانا غلام خان سے داغه نوم علی او تلامذه کل ذکر کوي چې دای شاگردانو د اکابر علماء دیوبند مفتی رشید احمد گنگوہی رحم الله هغه میشن واغستو چې کوم میشن زمون او د دې په منځ کې حد فاصلو او بقایا دویم نمبر ګروپ چې دی ای موږ سره ارسم لري. صفحه نمبر 12 جلاء الصدور د بریلی مولا مناظر مولا دای حواله د عزت مندو. درېمه خبره هغه دادا من خدا منو جی چې دا دیوبندیان دي خو بعضو خبرو کې د علماء دیوبند نشاته شوي. مختصر سماع موتا مسله کې رستو شوي، حیات النبی مسله کې رستو شوي دي. دای د پاره زمون د جماعت ترجمان کتابونه ندای حق د نلوی شاه صاحب رحم الله کافی دی، اکابر کاباغی کون د علامه صاحب کتاب کافی دی، المسلک المنصور دارنګ د نور اکابرونو کتابونه او خاص کر د خپل امیر محترم شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاهری حفظه الله کتاب مسلک الاکابر کافی دی. تاسو رشته کړه الحمدلله. هغه مسلک الاکابر دا مون خلکو ته خایو چې عقیده حیات ممات او عقیده سما الحمدلله دا خو زمون ترجمان دی کتابونه لیکل شوی دی. به خو دین علاوه نن سبا आवाज بلم کوي شیخ زکریا رحم الله زمون مشر دی، شیخ زکریا رحم الله داس او شیخ زکریا رحم الله لاس دا حواله ډیر ورکړي. راشي جی تاسو حقانیت اورئ د جماعت دعوت تبلیغ یو مشر بانیان مبانیانو کی شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا سے کاندهلوی رحم الله دا دغه کتاب دی مکتوبات شیخ زکریا سے پنوم باندې پدې کې صفحه نمبر 520 کې لیکي خلاصه ویم چا دې سوال کړی دی چې زمون په پاکستان هندستان کې د فرقې دي، یو د حیات النبی حوالی سره د حسین علی الوانی طرف ته منډې وای او دویم بل فریق کې دي. دې دواړو کې کومه خبره استاد بنس خدا زکریا اخر ور کې مدینه کې مقیمو التنا خطر لګي چې حیات النبی متعلق زما عقیده او نظریه هغه خو خدا چې کوم د مولانا حسین علی الوانی رحم الله شاگردان کوي تاسو الحمدلله. او بیا لیکي چل محمد المفند ته زما او توجه نه شوی او نه می کړه دی او نه می آینده همت ته چا وګورم. دا چا کتاب دی د تبلیغی جماعت بانی دیو جن موږ تبلیغی جماعت توایو عزت مند تاسو موږ یو زمون आवाज یو د میشن یو دی. خدا خلق راغلی دی او پدې مینس کې زمون استاد سو مینس کې دوری راولي. دیم دیوی چې سمای موتا کې تاسو زمون ناله دی شوی دا یو حوالہ صرف دار کتبی فضائل پر اشکالات اور ان کے جوابات مولانا شیخ زکریا کاندهلوی سے ابراہیم اللہ 114 نمبر صفحہ کی د سماعی موتا په مسئلہ کی الحمدللہ دیشات التوحید و سنہ تائید کرے. نن سبا یو بل فتنه او چې فضائل درود شریف دی د شیخ زکریا رحم الله او ډیر شدو مت سره دا خبره کوي موږ دا منو تاسو مو منئ.
दा फजाइल दुरूद द चा दे इज्जतमंदो द शेख ज़करिया से रहमहुल्लाह और शेख ज़करिया रहमहुल्लाह दा किताब दे आखिरी फजाइल दुरूद शरीफ मखकिले दे दा रुस्तरे दे पदी किताब के शेख ज़करिया से रहमहुल्लाह ता खपलो मुतक़िदीन खत ले गलो ची जी फजाइल दुरूद शरीफ की दासे दासे खबरी जब नकल हुकुम नोइस्ता पर फजाइल दुरूद शरीफ की खुराफात थी नकल हुकुम खपला न 118 नंबर सफा के शेख ज़करिया रहमहुल्लाह फरमाई हाँ बिल्कुल तचे फजाइल दुरूद शरीफ की खुराफात दी देखी यो अल्लाह दे माता माफी की यो सो अल्लाह दे माता माफी की देम जमा बदी किताब की यो खबर खपल निश्ता सुमर चे मख की खल्को खबरे वे अगा मा मुकम्मल नकल करी दी और जमूंगा दी बाब की यो खबर जमा जाती निश्ता और आखिरी खबरा सेबान वही कि जी फतवी दी पता सुबान दे और जमूंगा उलमाई देवबंद फतवी दी लिहाजा तासो देवबंदियानम ने सुनियानम ने और मुंजम दर पसीने की अगो तहकीक खबर अदा कि बिदती मुशरिक मुझ नहीं की वाहिद पसे वाला रे कसान ले गई हो लेकिन दे ठूल जवाब दा उलमाए देवबंद मशहूर आलिम दीन मौलाना कारी फतेह अहमद से दा किताब लिख करे क्या तबलीगी जमात देवबंदियों की जमात है क्या देवबंदियत इसी का नाम है पदे की जमा इज्जतमंदो मुकद्दमा की लिखी ठूल खबर हाल फतवा चावर कड़ी दी ददी खपलो मदरसों ने फतवे रागली पसर रागली दी सुनियान ने देवबंदियान ने मुझसे ने की ददी तो कोर जवाब मुख्तल जवाब न को अल्हम्दुलिल्लाह पदे की लिखी कि जमुन और इशात वाला बेशक इख्तिलाफ दे हो लेकिन मामातियों के सुन्नी देवबंदी और उनके पीछे नमाज बिला कराहत होने पर अकाबिर उलमाई देवबंद के फतवाजात हमारे पास मौजूद है तासो अल्हम्दुलिल्लाह सुबरे जी औंदा वाहियती मुलाद तदी जमात कसदे और ब्याली की जदा फतवी चावर कड़ी दी मुफ्ती महमूद से रहमहुल्लाह मुफ्ती रशीद अहमद लुधियानवी से रहमहुल्लाह मुफ्ती आजमी पाकिस्तान मुफ्ती शफी रहमहुल्लाह दासिद मुतादद मुफ्तियान किराम फतवी मौजूद दी चिशात तौहीद व सुन्ना सुनियान दी नंबर है देवबंदियान दी नंबर 2 बिला कराहत तो सिमू सहीरे औ कीगी और बेला मजीद खबर अदा दा कमी फतवी चे द्वेरा जमा कड़ी दी और जमू खिलाफ भी खल को तखाई और जमू मलगरी भी दासी सरख का तकून की जोड़ाई दाई मुतालिक लिखी कि इस तरह मुफ्तियान हजरात के मुकाबले में किसी तरनवी मरनवी की को कोई अहमियत नहीं देते अगर दी मुलाद दी कुल मुलाद तरंडेर मरंडे नहीं मुंगदा खल्क फतवी नाल अल्लाह रब्बुल इज्जत दा अमल करो तौफीक रखे मैं दावत खिताब देता हूँ हमारे जमात के